د آخرت ورځ یېرول دا صفت د کافرو دی چې هغوی په آخرت باندې ایمان نه راوړي. او دا مرض په مونږ کې دننه شوی دی، زمونږ په آخرت باندې ایمان شته خو هسې د خولې ایمان دی او د زړه ایمان زمونږ نشته. یوه دعوه م کړې ده خو صحیح طریقې سره دا زمونږ د ایمان زمونږ په زړه کې نه دی دننه شوی. او که دا ایمان په زړه کې دننه شي نو بیا به زمونږ دغه حال نه وي چې لکه څنګه مونږ په فتنو کې دننه شوي وو، په ګناهونو کې انتهایی پراخي او هر قسمه ما ترکنا شاذة ولا فذة، یو ګناه مونږ پرې نه خوده چې په کوم ګوټ کې ونه مونږ راویسته وغه مونږ وکړه، که په بازار کې ونه غم وکړه، که د مال متعلق وه، که د زنا متعلق وه، که ګاونډیانو د حق متعلق وه، که د مشرانو د کشرانو د حق متعلق وه، که د زنانو د حقوقو متعلق وه، دا ټول مونږ وکړې. دا ولې کیږي؟ چې د آخرت په ورځ باندې زموږ ایمان نه دی جوړ شوی، دا خبره زمونږ ذهن او دماغو کې حاضره نه ده چې د آخرت ورځ شته. که دغه ورځ راشي نو زموږ حالت به بدل شي. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: من احب ان یسکن بحبوحة الجنة، که ستاسو کې څوک دا خوښوي چې الله سبحانه وتعالی د جنت په منځ کې داخل کړي، اول ته ووسي، نو هغې له دوه کارونه کول پکار دي. اول دا دی فلتأته منیته وهو یؤمن بالله والیوم الآخرة، دته دې مرګ راشي په داسې حال کې چې د دې په الله ایمان یو په ورځ د آخرت باندې پوره یقین او اعتمادي. نو یو دا دی، یعنی په در مرګ پورې په الله سبحانه وتعالی باندې دا ایمان لري او دا خبره دې په ذهن کې حاضري چې د الله سبحانه وتعالی ته زما دا پیشي او زما پیش کېدل د الله سبحانه وتعالی مخې ته دا حق دي. او دویم دا دی: وليأتي إلى الناس بمثل ما يحب أن يؤتى إليه، د خلکو سره د هغه سلوک او برتاو کوي په هغه طریقې سره د ورسره ملاویږي چې لکه دا څنګه غواړي چې د ده سره خلک وکړي. ته دا غواړي چې ستا د عزت وشي، ستا د اکرام وشي، څوک د تا له ضرر درنه کوي، نو ته هم د خلکو سره دغه شانته سلوک کوه، خلکو له فایده ورکوه، خلکو له ضرر مه ورکوه، په ښه اخلاقو باندې د خلکو سره ملاویږه. د خلکو نه ښه اخلاق غواړي نو خلکو سره ښه اخلاق چلوه، د خلکو نه ادب غواړي نو خلکو سره ادب چلوه، د ګاونډي نه احسان غواړي نو ته ورسره احسان کوه. نو دې حدیث کې دا دوه خبرې په الله سبحانه وتعالی باندې ایمان راوړل او د آخرت په ورځ باندې ایمان او د خلکو سره ښه سلوک کول، نو الله سبحانه وتعالی به دې د جنت په منځ کې اوسي. من احب ان يسكن بحبوحة الجنه، نو که دغه ستا خوښه وي چې د جنت په منځ کې الله سبحانه وتعالی تا له ځای درکړي، نو دا کارونه کوه. دا یو ډېره ضروري خبره ده چې په دې باندې ډېر کم خلکو ذهنونه کولاویږي. کوم انسانان چې د الله سبحانه وتعالی ملاقات او د ورځ د آخرت نه مني، دا اصل کې کافر دي. دا د کافرو صفت دی خو دا مونږ ته رانقل شوی دی قرآن کریم کې. الله سبحانه وتعالی ډېر آیتونو کې دا فرمایلی دي چې د اور والا دا وایي چې زه تاسو یېرومه، ولې چې تاسو دغه ورځ یېره کړې ده. د یېرولو معنی دا ده چې الله سبحانه وتعالی به ورته ګوري نه، اعراض به تي کوي. یو شی لکه د چا نه هېر شي او هغې ته بالکل سوچ او فکر د هغې نه وي، دا د یېرولو معنی ده. الله سبحانه وتعالی به تام یېروي، که دا سړی دی او که ښځه ده، که عرب دی که عجم دی، که علما دی که عوام دی، خو چې الله سبحانه وتعالی چا هېر که، نو دا یاده وساته چې الله سبحانه وتعالی به تا په هغه ورځ باندې هېروي. او الله سبحانه وتعالی چا سره په دې کې زور زیاتی نه کوي،
الله سبحانه وتعالى فرمي ولو شئنا لأتينا كل نفس هداها. الله سبحانه وتعالى وي كشرت ما دا غختلي چې ټول خلکو ته هدایت وکړم نو ما به ورته کړی وی، ولیکن حق القول مني، ولیکن حق القول مني، لیکن ما یو خبره کړې ده او دا خبره مې کړې ده، لأملأن جهنم من الجنة والناس اجمعين، انسانانو پیریان دې ټول ګورته ورولم. دا د الله سبحانه وتعالی وعده ده د ټولو انسانانو پیریانو سره چې تاسو به یو ځل ورته ورداخلیږئ، ورته به ورځئ، او دغه لاره ده ستاسو، بغیر د دغې نه بله لاره نشته، په دغه لاره به ور تیریږئ. تقوا به هم خلاصوي، د الله سبحانه وتعالی یره او د دغه ورځ یادول. الله سبحانه وتعالی فرمای زه به د انسانانو او پیریان دا به جهنم ته ضرور ورولم، او دا به ورته وی فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم هذا، وسکی په دې وجه باندې چې تاسو د دې ورځ دا ملاقات هیر کړی وو. بما نسیتم لقاء یومکم هذا انا نسیناکم، الله سبحانه وتعالی وی زه به تاسو هیر کما. فذوقوا العذاب بما كنتم تعملون، ستاسو د عذاب دغه سزا تاسو ته ملاویږي. الله سبحانه وتعالی چا سره ظلم نه کوي. نو دې جملې ته سوچ وکړه، انا نسیناکم، زه به تاسو هیر کړم. چې الله سبحانه وتعالی نه یو سړی هیر شو، هغه ته اعراض وکړو، مخې ته واړو، نو د چا پلار به بېرته خلاص کړي هلته؟ کوم طاقت دی چې هغه به تا بچ کوي؟ چې الله سبحانه وتعالی تا هیر کړي، نو کوم طاقت دی چې هغه به تا بچ کړي؟ د الله سبحانه وتعالی نه یو شی نه هیریږي، خو الله سبحانه وتعالی به داسې داسې معاملې وکړي لکه څنګه چې د چا نه یو شی هیر شي. یو سړی په یو ځای کې یو ماشوم دی، هغه پروت دی، او د مور او د پلار نه هغه هیر شو، او دغه شانته پاتې شو، دا به ژاړي ژاړي، د مازدیګر پورې به د هغه زړه وچوي او مړ به شي. نو کله چې د الله سبحانه وتعالی نه یو انسان هیر شو، او الله سبحانه وتعالی د هغه نه اعراض وکړو، شی ورته راوړوله او دی پرېښود، نو دا هلاک او تباه شو. الله سبحانه وتعالی فرمایي زه به تاسو داسې هیر کړم. سورة اعراف کې الله سبحانه وتعالی دا فرمایلی دي، د اور والا به دغه آواز وکړي، ونا د اصحاب النار اصحاب الجنه، د اور والا به جنت والاو ته دا آواز وکړي، ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقکم الله، تاسو مونږ له یو اوبه راکړئ، یا هغه خوراک چې الله سبحانه وتعالی تاسو له درکړی دی، او مونږ وږي یو تږي یو، نو یاره له اوبه راکوئ او یاره له خوراک راکوئ. او دا د اور والاو حال دی، او دا د چا حال دی؟ دا د انسانانو حال دی. دا چېرته د کاڼو د بوټو حال نه دی، دا زمونږ په شانته انسانان دي. نو هغوی به ورته دا جواب کوي، نو هلته بیا دغه شفقت او دغه رحم نشته. هغوی به ورته دا جواب کوي، ان الله حرمهما علی الکافرین، دا اوبه او دا خوراک الله سبحانه وتعالی دا په کافرو حرام کړي. څوک چې د الله سبحانه وتعالی په ملاقات باندې، د الله سبحانه وتعالی په کلام باندې کفر کوي، دا په هغې باندې الله سبحانه وتعالی حرام کړي دي. دا سوق دي الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا، دا خلق دي چې خپل دین یې ګب جوړ کړی دی، خپل دین ورته ټوکی ښکارا شوی دی. د دې مطلب دا دی چې په دین باندې عمل نه کوي، دا وته سي خبره ښکارا کیږي. که خوشحالي راشي، نو د الله سبحانه وتعالی د امر او د حکم پروا نه کوي. که خوشحالي راشي نو هم نه کوي، که غم راشي نو هم نه کوي، بلکه د دین داسې ټوکی جوړ کړی دی، او دین ورته بکواس ښکاري. او حال دا دی چې د دین یو غټه سرمایه ده، هر یو شی دې برباد شي، وینه د انسان توی شي، روح دې د انسان ختم شي، خپې دې د هغه کټ شي، غوږونه دې د هغه ختم شي، سترګې دې د هغه ړندې شي، خو چې د دین پاتې شي. نو الله سبحانه وتعالی وایي دغه خلک دي چې دین نه ټوکی جوړ کړی دی، وغرتهم الحیات الدنیا، او د دنیا د زندگی د دوکه کړی دی چې د زندگی همیشه ده، او د دې خوشحالی خوشحالی ده، او د دې غم ده غم ده، او مقصود دنیا ګرځولې ده. نو دې له دنیا دوکه کړی دی. فالیوم ننساهم، الله سبحانه وتعالی وایي نن به زه هیر کما په دې اور کې،
كما نسو لقاء يومكم هذا لك سنگ چه دا ورس يرا کرده دا ديم چانا چه دا ورس يرا شوان الله سبحانه وتعالى په قیامت کی ير کی او چا دا چه دا یاد دا نو الله سبحانه وتعالى با دا پا قیامت کی نیره دا با الله سبحانه وتعالى زان سر نزدی کی او غیت بویلی شی چه دا اغ ورس دستاسو چه تازو سر وعده کی دا ملائک با دا غی ملاقات رازی و تتلقا هم الملائکا ملائک بور لرازی و دا بوتوی چه دا اغ ورس دا چه تازو سر وعده کی دا دا غی خوب دا غ حالاتی لیکن کم خلق چه الله سبحانه وتعالى اغیر کړی دی او د اخیره تور زیر کړی دی نو الله سبحانه وتعالى به مغیر کی سوره جاسیه کې الله سبحانه وتعالى دغه فرمایلی دی چې ورته زه د خلک بوزم دا ولی بوزم ذالکم بانکم اتخذتم آیات الله هزوا تاسو د الله سبحانه وتعالى آیاتونه ټوکی ښکاره کېدی قرآن کریم د بره نه راغلی و ستاسو په ماحول کې پروت و ستاسو په جوماتونو په کورونو کې پروت و او تاسو په هغې پورې ټوکې کولی او دا درته ګپ او بکواس ښکاره کېده وغرتکم الحیات الدنیا او تاسو دنیا دوکه کړی وی فالیوم ننساکم نن ورځ به تازه تاسو هیر کړم کما نسیتم لقاء یومکم هذا لکه دا ورځ چې تاسو هیره کړې ده په ډیرو آیتونو کې الله سبحانه وتعالی دا خبره سخ وعید باندې بیان کړې ده چې الله سبحانه وتعالی ته په دې دنیا کې پیدا کړې او قسم قسم نعمتونه او دنیا او ځمکه اسمان د ایستا لپاره پیدا کړې دي او ته به دغه سوچ نه کوې چې زه به الله سبحانه وتعالی مخې له ورځم نو دا غټ بېحیا انسان دی او دا بېحیایي موږ مسلمانانو ته هم رارسېدلې ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كويلي استحيوا من الله حق الحياة ده الله سبحانه وتعالى نحيا وكي صحابه ويلي منكو حياة كوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتويل ده حياة نده كم تستاسو زهن كده سوك چه ده الله سبحانه وتعالى نحيا كي نده اغب بزرقي بيسو خبري او غداري چه فليحفظ الرأس وما وعاه ده اغب الاسر حفاظت كي وغا چه ده بده سر كي ده غي حفاظت بكي وليحفظ البطن او وليذكر الموتى وما بلا او دا خبر پکې ده چې زبا سبا مرمو په قبر کې به ما باندې چنجي راځي په دې خېټه کې به مې اول وشي او بیا به په فرج کې وشي او بیا په نور بدن کې وشي او ډوکی ډوکی به پاتې شم او بیا به دا خاورې شي او یو سمو د روس تبار سره ختم شي سوا د یو لکلمې نه چې هغه دغه به پاتې شي یو سړی ته دغه یاد نه ده دا بې حیا انسان دی د دې حدیث په وجه باندې نو که څوک حیا کوي نو دغه چینجي را یاد کوي او ومن اراد الاخره ومن اراد الاخره ترك زينه الحياه الدنيا او څوک چې د اخرت اراده لري نو دنیا ډیر ډولونه لګي هغه انسان بې حیا دی چې د په ډېرو لباسونو کې د هغه وخت تیریږي لکه څنګه چې نن سبا زموږ ستاسو زنانو دغه حال دی چې پنځو شپېته جوړې چې وکړي نو هغه وایي چې اویا نه شوې اتیا نه شوې او سل نه شوې او هغه خلک چې د دنیا ښایسته کورونه جوړوي او په هغه کې سنګي مرمرې او ماربلې او ټیلونه لګوي او دومره پیسې لګوي چې ګویا کې ته به وایي چې دا مسجد جوړوي یو لک دوه لک روپۍ صرف په باتروم باندې لګوي نو دا بی حیا انسان دی رسول صلی الله علیه وسلم دی ته بی حیا ویلی دی چې دا بی حیا انسان دی څومره ژوند وي په دې دنیا کې یا به 50 کاله شي یا به یو کال پاتې یا به نیم پاتې یا به 15 پاتې لس کاله دی پاتې څومره خواري به کې په دې کلونو کې او کومه زندگی چې همیشه ده د هغې لپاره څه نه کې لقمان حکیم خپل زوی ته ویلی وکنه اعمل لدنیا که بقدر ما تعیش فیها د دنیا لپاره دومره عمل کوه دومره کار کوه چې څومره ته په هغې کې وخت تېر واعمل لآخرتک که بقدر ما تعیش فیها او د آخرت لپاره دومره څه کوه چې څومره وخت هلته اوسیږې نو اوس دا خبره ته ځان سره یاده که چې زمونږ کوشش دا د آخرت لپاره دی که د دنیا لپاره دی اول به زه د ځان سره دا سوچ وکړم چې زمونږ
د خواهشاتو د پاره وخت ډیر دی او د دین د پاره زمون کم دی. چې مونږ ځان ته مسلمانان وی او مونږ د آخرت د پاره تیاری کوو او زمونږ دغه ایمان دی او که